او به چې قبر ته لاړ شي دا په مننو ټنونو خورې په ور واوړې دي او موږ تاسو تیر روان شو فرشته ور لرا شي ابن ادم دفنوک و ترکوک دا ادم زوی خخې کړو پری خو دي دا خوستا کلیوال دوستان خپلوان د علاقې خلک او پتاي په مننو ټنونو خورې واړولې ولو اقامو اندک ما نفعوک کدا ټول در سره ولاړوي سفیده به نه وې درکړي جماعت المال و ترکته لغیرک ټول عمر دې مال را جمع کو خلکو ته دې پرې خو تدیر الله دنیا ته لګلې دا خو استاد ژوند مقصد نو ډیره دنیا دې را جمع کړه ګټه بنگله دې جوړ کړه ډیره پیسې دې وګټلې او نن درناغه ارس پاتې شو خالی لاس قبر ترالی جماعت المال و ترکته لغیرک مال دې را جمع کو خلکو ته دې پرې خو تدیر الله دنیا ته لګلې الیوم تسیر الی الجنه او الى نار حاميه ياخذ جنت باخترا لياده جهنم خطرناکي کندي ترالي